مونږ عوام ولدا پیغام ورکو چې مونږ هم پرم نه خلکیو اور مونږ هم ترقی غواړو، مونږ هم خپل ژوند ښه کول غواړو، مونږ هم را روان مستقبل لپاره یو ښه مستقبل ورکول غواړو. نو ان شاء الله تعالی دا ډیر د عزت خبره ده چې کم چې نن ټارچ ریلی سرمنی ده دلته په بابا خیبر باندې مونږ لپاره ډیره د فخر خبره ده. ان شاء الله تعالی چې کم نور میلمانه راغلي دي د کراچۍ نه، د لاهور نه، یا د نورو زمونږ چې کم میلمانه دي بهر ځایونو نه راغلي دي، مونږ هغې ته هم ویلکم کوو. ښه امید لرم چې آب ښه خوند به تیالي اور زمونږ د علاقې سیر بم وکړي، زمونږ علاقې هغه انفارمیشن بم ورته میلاو شي چې مونږ علاقه کې څومره فائدې پرتې دي او فائدې ته مونږ اخیستی شو. یو ښه ایمیج جوړېدی شي انشاءالله تعالی. مونږ دا ٹارچ ریلی سرمنی باندې د چې کم ډایریکټر جنرل آف سپورٹس دی هغه شکریہ ادا کوو چې دارنګې ایونٹس یا دارنګې چې کم گیمز دی نیشنل گیمز دلته کیږي. زمونږ چې کم یوت دی اسپیشلی هغه لپاره، ځکه چې زمونږ یوت خو ډیر شاته پاتې شوی دی او هغه ایلیګل ایکټیویټیز کې ډیر زیات ملوث وو. ان شاء الله تعالی داسې به زمونږ یوت چې کم دی هغه پازیټیو مائنډ شي او لیگل ایکټیویټیز ته به شي او خپل مستقبل چې دی هغه خپله به جوړ کړي. ان شاء الله تعالی دزینه به په انټرنیشنل لیول باندې گیمونه کوي. تھینک یو جی. زمونږه خوش قسمتي او خوشبختي ورځ ده چې مونږ په کانسټیټیوئنسی کې نن الحمدلله چې کوم دی کنه دا یو غټ یو تاریخي ورځ ده. نن ډېر د خوشحالۍ ورځ ده. زمونږ څومره چې کم دي د کم زمونږ یوت دی، زمونږ یوت ډېر خوشحال دی. زمونږ چې څومره هغه دي، ځکه چې الحمدلله زه فخر پرې کوم زه په خپل یوت باندې چې دومره انرژیټک دي، دومره چې کم دی الحمدلله پدخشي کې اکټیو دي او الحمدلله مخکې کا تاسو پاس کې وګورئ الحمدلله خپل په انټرنیشنل سطح او په نیشنل سطح باندې خپل تاریخي رقم کړی الحمدلله. و تاسو وګورئ الحمدلله زه سیده کلشا صاحب هم ډېره شکریا ادا کوم. و دا یو تاریخي ورځ ده او الحمدلله مونږ چې کوم دی دغه سره چې کوم دی که تاسو وګورئ دا یو مونږ سره اپورچونیټي ده چې زمونږ څومره ینګرز دي. اکه تاسو وګورئ انفارچونیټلي په مختلفو په انټي اکټیویټیز کې ملوث دي، نو الحمدلله انشاءالله دا یو مونږ سره یو داسې یو ګراؤنډ دی چې انشاءالله یو پازیټیو امیج به ورته میلاو شي دغو زمونږ ینګرز ته. و سره سره چې کوم دی خیر سره یو نیک شګون دی و مونږ دپاره چې کوم دی کنه الحمدلله زمونږ د ځوانانو لپاره یو ډېر ښه پلیټ فارم انشاءالله جوړ شو خیر سره. و دا د مونږ لپاره یو امن پیغام راکړي چې الحمدلله مونږ امن پسند خلک یو، مونږ چې کوم دی د قوم او د ملک وفادار خلک یو انشاءالله تعالی. ود د پیسج آف ټایم انشاءالله مونږ به دا مینټین ساتو او د سپورټس حوالې سره چې کوم زمونږ کشرانو ته کوم تحفظات دي کوم یو کمی محسوس کې انشاءالله راتلونکي وخت کې به انشاءالله مونږ پوره کوو. دا جی نیشنل گیمز لپاره مشر راغلی تاریخ کې پہلا ځل چې کله فاټا مرجوش مر شوله دا تاریخ کې پہلا ځل دا مشر راغلی. دا موږ لپاره یو ډېر احساس خبره ده چې په فاټا کې ایکس چې کوم مرج ایریا دا پہلا ځل به خبر کې دا پروګرام کې انټرنیشنل پلیئرز چې کوم د خبر ایجنسی سره تعلق لرلو هغه راغلي وو دا مشر یې په خپل هغه کې واغېستو او زموږ ایم پی ایز او اکیل شاه صاحب چې فاټا د خیبر پختونخوا اولمپکس پرزیډنټ دی دا موږ ډېره شکریہ ادا کوو چې په فاټا کې ایکس فاټا چې کوم هغه پہلا ځل دی خبر ایجنسی ته. پروګرام کوم ځای نه کومه پورې دا جی د بابا خیبر نه تورخان بارډر پورې. الحمدلله زه خو په ډېر ښه نظر ته ګورم، ځکه چې دا خو پہلا ځل په فاټه چې ځان شو دغه شی دغه علاقې له راغلو بلو په دغه خلکو کې ټیلنټ هم راشي گیمس او مینا زیاته شي علام کې زه په خپله اتلیسټ کې لري پاتې شوی یم کنه. خو زه په خپله دم را خوشحال یم محسوسوم چې آینده سال لپاره هم په خیبر جنسی نه روانگی کیږي دغه اولمپیکس لپاره.